تموتو دي ام بي تي بار ام بي سو کارت نه نيسي خلک بدش کډاري کی چې دا وز غلا راش کوونه کی چې راش کوونه سي ورختم چې موتات ولې پي چی سرپنه کا تغه دونیم کال ما دي شیشو دي پودر عمل درلوده کال دغه انډیوال سره زه په شیشو پودر باندې وختایم شیشو پودر مهل دواړو ماوته نو لاله مېده مېده به کور ته راغلم کور کوم چې تیر باندې پوسو وای کما عمل کې ته چی کې تیر صدمه می ولیدلیست دی چی وای می نور می زده در که زخت دیر دای زندگی صدمه می دون پا دی که ولیدلا چی بیخی کم وقت لده زندگی دا چی مایوس شما بد می راسی زوام دا زندگی که در خمیت دی نی مگم بوز پیلن چی دا دا پاک سوای ما دا غل تراغل هم کم که دا غامل می لسر ایست سوای نو بوز در گرد بیا امیدوار هم و امراضا خدای می ربان دا خیر دا که دی پیسی و رکی کلی و که خلگو لنظر تا پیلن موتا دی مگم دی خلگو لنظر دی موتا دی تخپل کوشش وکه بیرته هماغه وخت په لاس راوړه مخکې چې ته څه رقم سړی وي بیرته هماغه سړی له ځوانه جوړ کړه خلکو ته مهمه نه ده خلک دې وایي چې دا معتاد ده مګم ته په خپله زندګۍ باندې کوشش وکړه نو یقینا دغه مې کوشش ده چې انشاءالله دتی به یو سګرټ هم زه ونه وړم.